چې د سوات په لورې تلمه ښایستونه داسې و چې په لاره چا شیندلي سم ګلونه داسې و چې ویده زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېد و قسم دی درګۍ نه ملکڼه پورې غرونه داسې و چې جناب زیت الرحمن نجس صاحب ستاسو د لاسونو په چړچپو کې زیت الرحمن نجس صاحب ډېره مننه شکریه شکریه ژوند تېرولو له اسباب غواړي بچیه څه غواړي کتاب غواړي ژوند تېرولو له اسباب غواړي بچیه څه غواړي کتاب غواړي تږې مې خوا کې د دریاب غواړي دا رانه څنګه اضطراب غواړي ځان چې ګڼې د پیغمبر امتي خدای دې ګونګې که چې شراب غواړي ډېره زیاته مننه چې ستا سترګو کې اوسم زه به ولې ښکلې نه یم لالونه شي چې ستا لاس له راورسي مشکڼې مونږ ماشومتوب د صادق صاحب په شعرونو باندې تېر کړی صادق صاحب وایي چې ګوتې مې جوبې کړي خو لاسو کې ترې ګل واخلمه د سترګو رب کې د ازغونه خپل بدل واخلمه او ما ورلګاړې د مخلې بېرنګانو جوړ کړ ما سره څه دي چې بچي لکه سیکل واخلمه چې د میږي په مرګ یې هم له سترګو داره نه دي داسې سړی دی ما سره په لاره نه دي چې د میږي په مرګ یې هم له سترګو داره نه دي داسې سړی دی ما سره په لاره نه دي او ما له غوړي او وړه خیر د قرض مه راکوه خو چې بچي مې درنه تش لاس دوکانداره نه دي ما له غوړي او وړه خیر د قرض مه راکوه خو چې بچي مې درنه تش لاس دوکانداره نه دي او چې یو ظالم الله تباه کړي خوشحالېږي پې مه یوه برقه باندې د ټول کوینه مرداره نه دي چې یو ظالم الله تباه کړي خوشحالېږي پې مه یوه برقه باندې د ټول کوینه مرداره نه دي عاجز سړی یم راته کېږي د خپل جیب اندازه سړی خو هسې تش لاسونه د بازاره نه دي او په خوار نصیب کې به مې څرنګه رڼا راشي زه چې ډیوې ته تیلې ورته کړم هوا راشي په خوار نصیب کې به مې څرنګه رڼا راشي زه چې ډیوې ته تیلې ورته کړم هوا راشي چې په لیدو یې زما مړ وجود کې سا راشي هغه ته ووایه چې خپل کلي ته بیا راشي چې په لیدو یې زما مړ وجود کې سا راشي هغه ته ووایه چې خپل کلي ته بیا راشي که ستا دارو دي او که دي د دوکاندار پیسې هر څه به وشي په مورجانې چې تنها راشي که ستا دارو دي او که دي د دوکاندار پیسې هر څه به وشي په مورجانې چې تنها راشي او څو شیرونه نور چې دې خلکو که ساتلي دي سیالو له میخکي دې خلکو که ساتلي دي سیالو له میخکي موږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو له میخکي او زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي کیدای شي چې څوک راوړي دې سړو له میخکي زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي کیدای شي چې څوک راوړي دې سړو له میخکي د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخکي د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخکي او زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده ازغونه یې جوړ کړي دي بچو له میخکي او ما سره وي د هېټې غم پاسمه زه د ړومبي بانک سره سم پاسمه ما سره وي د هېټې غم پاسمه زه د ړومبي بانک سره سم پاسمه او د شپې اوده شم ستا له ذکره بغیر او سحر بیا ستا په کرم پاسمه د شپې اوده شم ستا له ذکره بغیر او سحر بیا ستا په کرم پاسمه د شپې چې خپل قرض ته سوچ وکم سحر د کټ نه په یو دم پاسمه ما ته د کور ذمواري په سر ده عجیده ځکه په تور تم پاسمه